په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لنده ناستې د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق پښې کې توده وینه جاري ده کوک پټکی د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګڼه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیاط ولویشت کلاشنکوف دی د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیاط ولویشت کلاشنکوف دی له رزمکه تر کوږکه تر هلمنده درې جاغورې ورسره یو کمربنده له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر ځنګل خوبونه پرېږده ملاجانه ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر نسل ترانې ورته غږېږي ښایي دا چې د هوا په نیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لنده ناستې د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق پښې توده وینه جاري ده هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک هلته ګورو یو سرتېری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم د څه ده د چا ځوایې چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی دوه سرتېري بوخت د یو ملک په دفاع کې لویه رمه دوی یو بل سره پخلا کړي دا دوه سرتېري بوخت د یو ملک په دفاع کې لویه رمه دوی یو بل سره پخلا کړي دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې خالق ستا خدایي وي د مکې او مدینې له فضیلته الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کفره کېږدي د تلپاتې ډزبندۍ ډبره کېږدي یو د بل مرګ ته وعده پر وعدې ناست دي د غضب مټې کشکړې لندې ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق پښې کې توده وینه جاري ده میرویس یا احمدشاه راته پیدا کړې مشک عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ډبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر وایي دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپریدو مومن شنوارو یوسفزیو بلوڅي مروت خټک او څکزیو داودزي بنګښ کاکړ او سالارزیو له داوړ وزیر مسعود او یوروبزیو یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم دبدبه مې د خوشحال دستر خوشحال یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم دبدبه مې د خوشحال دستر خوشحال یم زه به خرڅ نشم هېڅکله په روپو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سردریاب دې لړزولی راسره شی ټول پنجاب دې لړزولی حق به اخلو که موسر له تلو لویږي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق پښې کې توده وینه جاري ده وزیر صاحب څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سحر وختي د سوال پر تخته ناست دي ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي څوک چکر لځي چورلکې لري خپلې د چا نشته د پښو لاندې چپلې څوک په لس چپه ماڼیو کې اوسېږي په چا باندې بیا زړه خیمه څڅېږي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستې چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستې چا د سر ویښته شکولې بورې کونډې څوک له ډېرې عیاشۍ ګرځي بربنډې چې هر وخت راځي رازه وینه جاري ده د شفق پښې کې توده وینه جاري ده په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کشکړې لنده ناستې د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق پښې کې توده وینه جاري ده رانې صاحب احمدشاه په دورانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چتراله تر بولانه له هراته تر هلمند او بلخ بغلانه امپراتور شو له ډیلي تر اصفهانه عباسینه تر امو او تر واخانه پوهنمله پوهندویه پوهیاليه ننګیاليه بوریاليه ګټیاليه سل رحمته دې په پلار او په ادې شه ازادي دې د سپېڅلې مور شوبې شه سل
رحمت دې په پلار او په ادې شه ازادي دې د سپېڅلې مور شوګې شه مؤسس د لوی افغان وي ته تورزنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې د په کور کښېنه دننه بزرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کلسله نه یې وخوړه په بل نه یې په خپله دا دنیا یې نو بیا ډېره کلسله نه یې ورکړلو زکات او نه پرې خات شو نه یې نوم نه یې وخار نه خریات شو خوشحال څه استاد خوشحال څه خوشحال بیګ او یو نواب د مغولو په دربار باندې سیراب خطر په سر واخیستو نو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو بیا د هر بنډار سرخي او یو مثال شو چې پښتون شو بیا هله سر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه ده سرخندنه که ویرېږي که په کور کښېنه دننه نه پروا د چا لرم خپله اغوندم نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوله خدمته شپه نه پروا د چا لرم خپله اغوندم زه آزاد یم خپله خورم خپله اغوندم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوله خدمته پښتون وانخلم خانتره کې ببرک خان میرزمان خانه پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه باچا خان او ایمل خان چې افضل خان و پښتانه و دوی سوچه مسلمانانو بربادي د دې هېواد له هغه راسي دا هېواد شو برباد له هغه راسي د قدرت ګدۍ د شا ورسیخه مشه د نادر کورنۍ بیا ورسیخه مشه له اکبر او له امان بخښنه غواړو د دې خپل سري ګریوان بخښنه غواړو د داود بخښنه غواړه به بخښنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږې په کور کښېنه